د سجده سهوی پریکټیکل طریقه ګران کتونکو چې بچا باندې په منځ کې سجده سهو واجب شي دغه منځګزار به سجده سهو په کومه طریقه باندې ادا کوي. ډیرو ملګرو پوښتنه کړې وه ګران کتونکو چې کله په منځ کې تانا فرایض پاتې شي نو په هغې سره ستا منځ فاسد شو ته به منځ چې سلام وګرځې دوباره به منځ د سر نه شروع کړي او کله چې تانا په منځ کې واجبات پاتې شي که یو پاتې شي که دو پاتې شي نو په تا باندې اوس سجده سهو واجب شوله. که چېرته تا په آخري رکعت کې سجده سهو وکړله ستا دغه مونځ ادا شروع که چېرته تا نه سجده سهو پاتې شوله نو په دغه صورت کې ستا دغه مونځ نه شي ته به دوباره دغه خپل مونځ کوي. خو که چېرته په چا باندې سجده سهو واجب شوله د هغې طریقې کار داسې دی که 2 رکعته وي که 3 رکعته وي که 4 رکعته وي. په آخري رکعت کې چې کله تاسو هغه آخري رکعتو کې یعنې رکوع ته لاړ شئ سبحان رب العظیم سبحان رب العظیم سبحان رب العظیم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. دا آخري رکعت دی. کله چې تا د آخري رکعت سجدې وکړي هغې نه وروسته به تشهد شروع کړي التحیات لله والصلوات والطیبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. نو اوس په تا باندې سجده سهو چې دا واجب شوی دو نو چې کله مونځ عبده ورسوله ته ورسوي یعنې تشهد اخر ته ورسوي نو ته به صرف یو طرف ته او هغه مخې طرف ته سلام وګرځوي السلام علیکم ورحمة الله دغه طرف ته سلام نه ګرځوي چې کله ښي طرف ته صرف سلام وګرځوي السلام علیکم ورحمة الله بیا به وایي چې الله اکبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر الله أكبر سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى الله أكبر. بیا به تشهد سر نه شروع کړي التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله. ګران کتونکو چې کله په تاسو باندې سجده سهو واجب شوی وي او په دغه طریقې کار باندې تاسو په آخري رکعت کې سجده سهو وکړله تاسو دغه واجب پوره شو تاسو دغه سجده سهو ادا شوله او تاسو دغه سجده سهو سره سره چې تاسو مونځ مکمل شولو او که چېرته تاسو نه سجده سهو پاتې شوله نو تاسو دغه مونځ نه شئ تاسو به دوباره دغه خپل مونځ اعاده کوي. او که دغه ویډیو خوښه شوي تاسو ته فایده حاصله شوي وي دغه ویډیو نور مسلمانانو سره هم شیر کړئ چې هغوی ته هم دغې نه خیر ورسیږي او تاسو هم په دغه ثواب کې شامل شئ. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.